بیا زه په معیارو کې موجود یم، د غلام رسول خان رور سره موجود یم. د معیارو په هغه تاریخي کوی چینګس چینګس کوی هغه تاسو ته د خودو بھرپور کوشش کوم. بلال مسجد دا ولغړه او دا د چینګس کوی دا تاریخي حیثیت ځکه لري چې دا د هغه وخت چې کله پاک بلی صغیر یو پاکستان او هند دغه وخت خبره تر ده چې دا کوی په هغه وخت کې دلته تیار شوی دی. د دې کوی په حواله باندې به د دې رور نه پوښتنه کوم. روره، د دې کوی په حواله تاسو ته څونه معلومات دي؟ د چینګس د کوی معلومات چې زه وړو کې راولې شم، دا کوی دی کوی دی پېښوي به ما د کور کې کوی ویسه دا غنه لاندې په کوی کې لاندې لس ګزه لاندې ما کوی سره به هغه د دې وغلار په کراله دی کوی غلار به ما بل کوی مختلفه کب ځان لويشتو او دا کوی دی اندوانو د وخت کوی دی. ما ورېدلې چې اندوانو دا کوی کله ایستې دی کدا مطلب دیرش غزه لاندې تلې که پنځوس غزه تلې که اتیا غزه لاندې تلې دی. بیا د دې د دا چونکې دا زه په هایټ کې دی نو بیا د دې نه لاندې یو ټنل ایستې دی و والی ایستې دی لاندې هغه د کوز د پاتیشاد له کور ته نو د دې کوی نه ولل ته تلې وو کچیر ته بچا د سی وبنش ورې ایستې نو د دې نه ولل تلې و د دې کوی نه داغه په حواله تاسو وایې دا بر پټه چې کوم وو دا بر پټه دا پټه چې په سلوب کې پروت دی په دې کې د دې کوی د رنا د پاره کې سوري خلک بل کوز چیر ته کار پکې چیر ته رکاوټ برغه چا پکې کار کوم درنا د پاره روشندانو نه پکې پرخو کوی پکې سوري پکې نو خلک به ترانو واته وي په سوري کې به د دې د حواله صفه کوله. یعنی د دې کوی نه چې کوم حواله پټه تل د پاتې شاد له کور ته نو هغه ته درنا په حواله د روشندان په حواله باندې څه زګونه وا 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 د ته سترګې پرخو دې پټې کې به منګو ته غن یو یو شبل شور واچل ډکم کو دا ولې دا کوی ولې بن شو دا ولې خلکو بن کو سم مسله د شي جوړه شو چې دا تاریخي کوی ځان څه علم نشته دی خو علم د دې وجه دا خلک وای چې دې کوی ته دا ګنده مالونه ورورتی دي کوم و با راغلی و با بیماری راغلی وا وا د غواګانو مرض راغلی د می خو هغه ټول ته ورچې ولې ها دا غي نه روسته چې کوم دې به په خور بو راچیل جو کوی ختم ورچې بس چې سپکیری چورتی دي بس ختم برپور د معیارو د خودلو کوشش به زکوما خو تاسو زما د یوټیوب چینل ډیسن ټوریزم ټی وی دا ضرور لایک کړئ سبسکرایب کړئ دا بل آئیکن بٹن زکه پسې وای چې بل کوم خوندور ویډیو چې هغه زه تاسو درکمنو زه تاسو ته خیمه خېستو شاندار